زغلوطة قران نخرم زغلوطة طلاق ناچوم زجر دي قوم نمائندگي كوم زر دي قوم بچوتا دي قوم سپنگيروتا او تاسوتا ننوهم چه پا ولا بلا تلا دا دا خده کلام ده ما دي دا قران وي کزا پا اس قسم منشيات پا کاروبار کی زمولاوی سیم ما دي دا قران وي كما په اس قسمه نه بازار قلا بازار و مې خور چې و مې خور بس فريدا ما دې دا قران وای كما د اس قسمه منشيات پر روش ډیلر سپورټ کړي ما دې دا قران وای كما د دې واړی سچونا کده دې زلې هرې سچوت نه ویل چې ډیلر ونی سوس کو والا منی سا زما د سکو والا سره کار دی مال ډیلر په کار دی او بیا دا تاسو کوم چې دا کومه په سټیج باندې ولال دی نن ما قران خور قوم تاسو ته او زه درته وایم چې زه په سلاسو باندې طلاق اچوم چې دا ما کومه خبره کړله دا ټیک ده په دې کې دروغ نشته نن ما قران خور تا ته مې ځان پاک وکړه ته مې پاک ګڼې پاک مې که کنه بل زمرې له روان یم په مکه کې به درته قران خورم نن درته وایم راشئ نن زره دې خبرو ته پوس کوم دلته یې په وار د چا خلاف شوی دی په منشیاتو کې پتی مرګره کې د چا خلاف د چا غاړه سرکاري شوی په منشیاتو کې دارا ته وای چې دلته را چا په ډریور او په وراره باندې پرچا شو دغه په گاډی کې قسما پاغي شوی نورای ولای او کده چا پاغي باندې شوی او قران نشي خوړه چې زه درته وخم تیم دل در کوم ما قران وخول دا قران ما ردی د پاره وخول چې قوم ته منګه یو بل پاکو نن زه د سو خبرو مطالبه کوم ستاسو په وساته کوم خلق هوای په دوبه کې را لپرس کانفرنس وشو خلق هوای په سعودي کې را لپرس کانفرنس وشو